السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستان زیم شریار او تاسو ګوره شریار ٹی وی دوستان په دې ویډیو کې بز تاسو ته یو ډیر خوندور اپلیکیشن درښو ما هغه اپلیکیشن کې د دنیا د ٹی وی هر چینل موجود ده هغه کې د سپورت چینل آن وی او کې د نیوز چینل آن وی او کې د ډرامو یا د فلمانو چینل آن وی یعنی د هر ملک د ٹی وی چینل په کې موجود دي نو دوستانو که تاسو په دې اپلیکیشن چې کم چینل خوښیږي نو هغه تاسو په فل ایچ ڈی کې کتلای شئ ډیر خوندور اپلیکیشن دا ویډیو مې تر اخره پورې وګورئ او زما ویډیوز لایک او سبسکرایب مې کړئ ځکه چې زه داسې نوې ویډیو هر وخت اپلوډ کوم او دوستانو له تاسو نه دا هم درخواست ده چې زما ویډیو له نورو دوستانو سره شیر کړئ او هغو ته هم دا فایده ورسیږي او دوستانو زما چینل سبسکرایب کړئ ځکه چې موږ داسې ښایسته ښایسته ویډیوګانې هر وخت اپلوډ کوو نو ځئ چې لاړ شو دې ویډیو په طرف د ویډیو شروع کېدو نه مخکې که تاسو شریا ټی وی لایک کړئ سبسکرایب کړئ نه نو زر تر زر زما چینل سبسکرایب کړئ او د بیل ګنټۍ باندې کلیک وکړئ د دې به دا فائدې چې کله زه نوې ویډیو اپلوډ کوم نو دغه ویډیو به تاسو پورې زر تر زر نو دې لپاره به موږ لاړ شو ګوګل کروم ته او په ګوګل کروم کې به موږ سرچ کوو تعلیم seo.com/livenetTV نو دغه به موږ سرچ کوو نو ډیر فرینډ دا چې موږ څنګه سرچ کوو نو موږ به لاندې سکرول ډاون کوو راځو به او اپلیکیشن چې دا کوم سافټویر ده نو دا به موږ ډاونلوډ کوو نو تاسو کولی شئ چې زموږ اپلیکیشن راغلی دی موږ به سکرول ډاون وکړو دلته به موږ ډاونلوډ وکړو او دا که ډاونلوډ راغو نو موږ به په ډاونلوډ باندې کلیک وکړو چې موږ دغه اپلیکیشن څنګه ډاونلوډ کړو نو د فیوچرز به تاسو ته خپله مخکې راشي نو ډیر فرینډز دغه اپلیکیشن به اوس موږ ډاونلوډ کړو نو ډیر فرینډز ما څنګه په ډاونلوډ باندې کلیک وکړو نو تاسو کولی شئ دلته ماته وایي چې دا تاسو که ډاونلوډ کوئ نو په اوکې باندې کلیک وکړئ نو ما په اوکې باندې کلیک وکړو نو وکړو او لاندې تاسو کولی شئ چې ډاونلوډینګ فایل ډیټیلز دغه رالو اوس به موږ وګورو چې زموږ اپلیکیشن ډاونلوډ کیږي نو تاسو کولی شئ زموږ اپلیکیشن ډاونلوډ شوی ګوره ډاونلوډ شوی دی نو موږ دغه اوپن کړو نو جسټ دغه موږ څنګه اوپن کړو دغه اپلیکیشن انسټال کړو ډیر فرینډ تاسو کولی شئ چې زموږ اپلیکیشن انسټال کړئ او دغه اپلیکیشن ډیر ښه اپلیکیشن دا ډیر مزیدار اپلیکیشن دا د فیوچرز ډیر مزیدار دی نو تاسو کولی شئ اوپن کړو نو ډیر فرینډ چې موږ دغه څنګه اوپن کړو نو موږ کنټینیو او الاو باندې کلیک وکړو چې زموږ اپلیکیشن مخته لاړ شي او زموږ اپلیکیشن اوپن شي نو دا څه لوډینګ واړي نو دغه به تر څو پورې کمپلیټ کیږي نو دغه چې څنګه ډیر مزیدار اپلیکیشن دا دغه ما چې څنګه په یو اپلیکیشن باندې یعنی یو چینل باندې کلیک وکړو نو دغه ډیر دغه دا مزیدار سیستم دا یعنی تاسو په میکس پلیئر کې هم دغه کتای شئ په هر هغه کې دغه کتای شئ پرو پلیئر کې دغه کتای شئ نو ډیر فرینډ دا ډیر مزیدار اپلیکیشن دا نو زه به دغه ویډیو اوس نه چلوم په ځکه چې دغه ویډیو موږ څنګه پلیکو نو موږ ته کاپی رایټ کلیم راځي نو دغه ویډیو زه نه پلیکوم ډیر فرینډ نو دا تاسو په فل ایچ ڈی او دغه سی هم کده شي ډیر مزیدار اپلیکیشن دا او مونږ به ستر کو ډیر فرند تاسو کده شي چې مونږ څنګه ستر نو د دنیا چې کم ها چینل ده نو هغه پکې راځي ډیر